السلام علیکم تاسو چې کوم د خپل مګ باندې ټي شرټ باندې دینه علاوه سکول بیگ باندې یا چې کوم اندر د سه پروډکټس دی دا کوم سرویسز پروایډ کو کسٹمایز مګ کسٹمایز شرټ دینه علاوه چې کوم د هودي ټي شرټ کافی سارے پروډکټس دی هغه مون سیل کو کسٹمایز پروډکټس مون سیل کو پورا پاکستان کې تاسو چر کنم یې آن لائن آرڈر کولای شئ دا تاسو سره یو ښه اپورچونټی ده زموږ ویب سایټ هم وزټ کولای شئ لیلو سامان ډاٹ کام یا زموږ واتس اپ نمبر دی +92 0335972-4151. Thank you.